بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو، غالب خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو خبره ترې به یو وارې بیا کو په فضل جان باندې. فضل جان د چارسدي سیمې سره تعلق ساتي او قریبا 2.5 میاشتې وشولې چې فضل جان د دې ځای نه په دوکه سره اغوا کړی شوی دی. فضل جان دې وخت کې په کشمور کې کچا مکانی ورته وایي، دغه شانتې یو ځای دی ولته کې چې کوم دی نو هغه پروت دی. اغواکارو چې کوم دی نو هغه تښتولی دی او هغوی چې کوم دی د پیسو ډیمانډ کوي. لاول یې 15 لکه ډیمانډ کوو، بیا 25 لکه شو او بیا چې کوم دی لږ نور کم هم پکې راغی. دې دپاره چې کوم دی د شاهنام خان او دلته کې ناصر علي او خوشحال خان او مشتاق خان تورنزی او میرجان او داسې یو شمېر ملګرو څو اجلاسونه وکړل او بیا پکې د شاهنام خان او د خوشحال خان په مشرۍ کې یو وفد چې کوم دی نو هغه کشمور ته لاړه او هلته کې دې وخت کې چې کوم دی نو یو شمېر ملګري هغه موجود دي. تاسو پرون د شاهنام خان خبرې اورېدلې وې چې ډېر زیات خفه و او خفه په دې و چې د هغه ځای انتظامي ورسره کوم عقیدو کې شروع کړي دي او دغه اغواکارو سره هغه بالکل ملوث راځي. بل هغه د ریاست نه ګیله وکړه او بل د سیاستدانانو نه ګیله وکړه. بالکل پکار ده چې په یو سټیټ کې سټیټ جوړ شوی دی چې هلته کې پولیس ځي نه او خو پولیس ځي نو پولیس له پیسې ورکوي او هغوی په بدل باندې کار کوي او د هغوی نه به کس اغوا کوي او بیا به دوی دا کس چې کوم دی هغوی ته پرېږدي او دوی به دې ته پرېږدي او پیسې به چې کوم دی د هغې بلې پاټۍ نه اخلي نو پولیس پکې بیا دغه بتخورو کردار ادا کړي. او دې وخت کې فضل جان حوالې سره دا ویل کېږي چې هغه کوم دغه بوټي ته تړلی شوی دی، دغه اغواکار دومره ظالمان او دومره درندګان دي چې هغه په دغه زنځیرونو باندې وتړي نو هغه مار خوړلی دی. نو دې وخت کې د مرګ په کشمکش کې دی. ورسره داسې نور یو شمېر ویډیوګانې مخې ته رالې چې هغه یې دغه شانې تړلي دي. داسې ویډیوګانې مخې ته رالې چې جنسي تیری ورسره کوي او هغه ویډیو په هغه انداز کې چې کوم دی بیا مور پلار ته رالیږي او په دغه مور پلار به بیا څه تېرېږي چې یاره یو کس بربنډ کړي او هغه په یو کم انداز کې چې کوم دی نو هغه دنیا ته ښیي او دغه مور پلار ته ښیي او دغه وروڼو ته ښیي. نو دغه چې کوم دی نو خو موږ ولیدله. نو دې وخت کې دغه زموږ وفد چې کوم په سند کې دی هغه یو ډي پي او سره ملو شو، بیا بل ډي پي او سره ملو شو، بیا بل ډي پي او سره ملو شو. نن سهار چې کوم دی هغه به مجبوراً چې کوم دی ډي آی جي سره ملاویږي خو بیا مطمئني نشته دی. په دغه ځای کې چې دا کوم وفد د فضل جان دپاره موجود دی دې وخت کې اپنی مدد خپلې لګوي، خپله خرچه کوي او خپل وخت چې کوم دی کافي یې صرف کو. الله به دې اجر ورکوي ځکه چې بره د الله کیمره لګېدلې ده. خو د ریاست نه او د دې سیاستدانانو نه ډېرې زیاتې ګیلې دي. دلته کې به مونږ ډېر زر ده چې یو ډېر لوی احتجاج کوو. نو مونږ د صوبایي حکومت ته، مرکزي حکومت ته، چارسدي سیاستدانانو ته دا وایو چې په دې کې خپل یو کردار ادا کړي. په سټیټ کې سټیټ څنګه جوړېږي. دا خلک دومره د ادارو نه زورور دي چې ټول ادارې د چیلنج کړي دي دوی او دوی دغه ځای کې دا کسان کینولي دي. نو ډېرې ورځې وشولې په دې باندې ما خبرې نه وې کړې چونکې د هغې ملګرو وختن په وختن چې تازه ویډیو راځي نو هغه موږ د تاسو سره شریکوو. او هغې کې بیا یو داسې ویډیو رالل چې هغه موږ شیر کړله، هغې زموږ پیجونو ته ډېر زیات فیسبوک لارې ته ډېر زیات نقصان ورسو. نو بس د هغه دپاره موږ خپل پیجونه چې کوم دی هغه قربان کړل. خو دې وخت کې هېڅ هم لا نه دي شوي. خو هغه شانتې خبره کوو چې یاره څه امکانات روشن شوي دي یا به داسې کېږي یا به داسې څه وشي. بهرحال هلته کې چې کوم وفد دی هغه خپل خط درجې کوشش کوي، هر خط ته لاړه ور چا سره ملو شو خو تر دې وخته پورې چې کوم دی نو هغوی ته لا نه انصاف ملو دی، نه ورته داسې څه ټوس شواهد ملو دي، نه ورسره داسې پوره توجه ورکړې شوې ده. د هغوی دغه کار و دغه هوس و. ملګري وایي چې یاره موږ دا وې دا وې وعدې هم کړې وې. نو چې یو ریاست په یو څیز کې ناکامه شي نو تاسو څه تاسو خپل یو کردار ادا کړه. دغه ځای کې اوس هم موجود یې او په دغه درته چارسدي خلک داد درکوي، موږ درته داد درکوو. زموږ دعاګانې در سره دي. د خلکو نه هم دغه اپیل کوو چې دعاګانې ورته کوئ چې فضل جان خپل مور پلار له مور له راورسي، خویندو له راورسي. د فضل جان شانتې داسې په سوونو د دغه درندګانو په ګریپ کې دي او دې وخت کې فضل جان چې کوم دی کومه اطلاع راغلې ده کور ته ټیلیفون کړی چې هغه مار خوړلی دی. مختلف قسم خبرې هغوی کوي او دغې خبرو سره چې کوم دی په کور او په خاندان څه تېرېږي. هغه مور چې کومه ده هغه ذهني بیماره شوې ده. دغه څو خبرې مې درسره شریکولې. ډېره مننه، خوشحاله.